السلام عليكم، خداي يخليك جو روغ وسيد نري سباك شروكو. بسم الله الرحمن الرحيم. مش بتي درسو كي دجو بني سار بويلي دي وسخدر نو بريمو غرد ويلي او تستاجي تاسيس دا كريبي ننچشكو ننماش فتبرنكو او دا اغا جو بني سار بتي مش ويلي دا اغا تخمروش كارا خو يا استفادة كو دوائي ود جو بني سار بتخم پا كارا خستيني سر لاند تش زاينو پا مناسبة دا دون سر دا كري وچوائي پدا خانی دا خانی خانی شي په دا کې تاسو عددونه ولیکئ چې کوم عدد راځي په دا خان خالی خانو کې پس کولای شي چې دا خپل ظرف چې تاسو تر مخه ویلي ژبنی ظرف د هغه څخه شوکي استفاده وکړئ نو څلیرویشت وایي کوم عدد باید ظرف د څلور شي چې هغه موږ ته څلیرویشت په لاس راکړي نو په ژبني ظرف کې تاسو کتلی شئ چې کوم عدد دلته راځي زه وایم دلته د شپږ عدد راځي کوم عدد راځي شپږ عدد شپږ چې ضربې رنګ یې واړوم دغه ده ښه دلته څو راځي شپږ راځي نو شپږ واړې څلور هغه څه ډېرویشت کېږي د څلور واړې شپږ چې دي هغه څه شي کېږي څه ډېرویشت کېږي دغه څه دلته وګورو وایي اووه واړې څلور څوک کېږي یا خو څلور واړې اووه څوک کېږي کولی شئ دې خوا وایي کولی شئ دا خوا وایي څلور واړې اووه څوک کېږي اته ویشت کېږي دغه څه وایي څو واړې شپږ څلېرویشت کېږي نو بیا هم دلته وګورم شپږ ویشته کوي دلته مونږ شپږ چې کولی شو دا څلور واړې لکه مخکې چې مو ویلي دا څلور واړې شپږ څلېرویشت کېږي ښه په دغه ځای کې وایي څو واړې اووه واړې یا څو واړې اووه نه څلېرویشت کېږي څو واړې اووه نه څلېرویشت کېږي اووه واړې اووه نه څلېرویشت کېږي دلته بیا بېرته وایي څو واړې اووه واړې یا څو واړې اووه اته ویشت کېږي کولی شئ تاسو د اووه ژبني ظرف ته ولاړ شئ او وګورئ چې څو واړې اووه اته ویشت کېږي نو دلته څلور واړې اووه چې دي هغه اته ویشت کېږي دغسې دلته هم کولی شئ چې وګورئ ته وایي څو واړې شپږ شپږ چېویشت کېږي کولی شئ چې ته چې وګورئ د ژبني د شپږ ژبني ظرف ته وګورئ او وګورئ چې څو واړې شپږ شپږ چېویشت کېږي دلته شپږ واړې که تاسو ته وګورئ نو شپږ واړې شپږ به شپږ چېویشت کېږي دغسې وایي څو واړې اووه پنځه دېرش کېږي څو واړې اووه پنځه دېرش کېږي پنځه واړې اووه پنځه دېرش کېږي دغسې که وګورئ وایي څو واړې اووه نه څلوېښت کېږي کولی شئ چې د اووه ژبني ظرف ته ولاړ شئ او هلته وګورئ چې څو واړې اووه نه څلوېښت کېږي نو اووه واړې اووه که تاسو دغه کې نه څلوېښت کېږي اووه واړې اووه نه څلوېښت کېږي یا خو اووه واړې چې اووه سره جمع کوي هغه نه څلوېښت په لاس درکوي کولی شئ دا نور تاسو خپله حل کړئ یا دا خانې خالي شي چې د هغه یې ور ډکې کړئ د هر مثلا که تاسو دلته راشئ چې د اووه واړې څو واړې اووه مثلا دغه کېږي شپږ پنځوس کېږي کولی شئ د اووه ضربې ژبني ظرف ته ولاړ شئ او هغه د هغه پنځه شپږ پنځوس پیدا کړئ او دغسې کولی شئ مثلا په دغه ځای کې شپږ چې نو د شپږو ژبني ظرف ته ولاړ شئ وګورئ چې څو واړې شپږ دوه څلوېښت کېږي پر دې باندې به تاسو ښه مشق تمرین وکړئ او خدای چې تاسو د څه وایي اسانه دی کولی شئ چې دغه خپل ژبني ظرف ته بیا هم ولاړ شئ هغه ښه زده کړئ بیا دلته راشئ دغه خالي ځایونه یا خالي خالي د خالي خالي ډکې کړئ نو تر بل درس پورې د خدای په امان السلام علیکم